د امر بالمعروف نهي عن المنکر او شکایتونه اوریدلو وزارت محترم وزیر شیخ الحدیث محمد خالد الحنفي د نورستان ولایت له دیني عالمانو او قومي مخورو سره د هغوی د ستونزو اوریدلو او د حل په موخه تر اړوندو ارګانونو رسولو په موخه ولیدل. دغه راز محتسبینو په دې اونۍ کې د میرمنو د حقونو اړوند 84 بېلابېلې قضیې حل کړي دي چې د یاد شمیرې له مخې 140 د کورني تاوتریخوالي، 9 د میراث، 10 د غیر شرعي نکاحګانو، 8 د ولور، 15 د نفقې ورکړي، 15 میرمنو ته د شرعي نکاح زمینه برابره شوه او د 6 میرمنو د طلاق قضیې حل شوي دي. محتسبینو په ټولنه کې د قومي او ژبني تعصباتو د مخنیوي او د یووالي روحیه د پیاوړي کولو لپاره د هیواد په کچه لویې دښمنۍ او 50 وړې شخړې حل کړي دي. د یاد وزارت مسؤلینو په ټولنه کې د ناوړو دودونو د مخنیوي، ټولنیز عدالت د تامین او د خرافاتو د مخنیوي په موخه 11 تنه کوډګر نیولي او د شرعي پریکړې په موخه عدلي او قضایي ارګانونو ته ورپېژندلي دي. او وروستی خبر همدا چې محتسبینو په بازارونو کې د سود، احتکار، ترازو کې د کموالي، د تاریخ تیره بې کیفیته موادو د خرڅلاو د مخنیوي په موخه له سوداګرو او هټیوالو سره 198 اصلاحي ناستې کړي دي او په زیاته اندازه بې کیفیته او تاریخ تیر توکي یې له منځه وړي دي. مولاي صل وسلم دائما ابدا.